نور طول پاغا دریابو
سیلاب کې غرق شو تر دې پورې چې د روح علی السلام بیبی او د روح علی السلام سلورم نمبر وی کې نام هو د عذاب ست کې راغی بیا داغی نفس نور دیر قومون اصحاب مدین دشویب علیہ السلام قوم سر اللہ سکر دعادیان و ثمودیان و کسی خو بار بار منگوری دی قوم تبع دا یو قوم دی کې ډیر ناکار ناکار خلک وو وی الله تباہ و برباد کړ د ابراهیم علی السلام په دور کې چې کوم سرکشان نمرود هغه سره الله سوکړو د لوط علی السلام علاقی اردن صدوم علاقی سر اللہ سکڑو دغرنگی دا سر آزا رازا دا موسیٰ علیہ السلام و السلام پو امت بانی غر موجت کڑی وی منیو کنا دغرنگی دی عیسیٰ علیہ السلام پا زمانہ کی د رسول الله صلی الله علیه وسلم او جوان مبارک کی جدی دنیا کې وو جنگ بدر کې کافرانو سره سوګو دغره د صحابه په دور کې ادا سي چې سړی رواني تر قیامت تر سبا پورې نو دا حالات پا انسان وینی دا خدای تبارک و تعالی سزاگان سختی مجرم تا دنیا کیوں سزا ملوی سزا نا بچکی گی نا خود سزا نوعیتو نا بدلی دا دی وجہ چی چا جرم کڑی دا آغا سزا دیر آوازی ہے خلق و تخکار ار سمرا چی داوو لگی فیرون سمرا لوی داوی گولی دنیا کی ولو خدای سزا ورکڑا اخیرت کی هم دا سزا نقلشی بچکی دا دا خدای تبارک و تعالی قانون دی نوی فرمائن علم نهلک الاولی ولی تاسو تخکاری نام ما حالا کڑی ندی مخکینی خلق یو کرونا بیماری چی دبو دو سابندی و سور خلق بدی سابندی کے لارد دبرنگی نور دا سلیر امراض دا سرود امردونا دا ننکای دا ٹاکی دا غرنگی انسانانو بانی هم مختلف امراض اللہ تبارک و تعالی راولی لزمنگا ستا سوی دل و ریدن بعد خلق و سرا لولوی بادشاہانو زبو تنیز دیکی دین دیشو د سامیری غنا کې کاري وسره وو سامیری وو خلکو ته ویلا احساس ما سره راځيږي ما تچکیږي ما نو د خدای تبارک و تعالی گرفت پکړ ډیر دیا سخته نو وی فرمایل ثم نتبعهم الاخرین نو مخکینی مولر کړو
ورپسې مو را وستل رستنی دنیا کې وزیر دی مخکینی وزیر ته وګوري بادشاہ دی مخکینی بادشاہ ته وګوري فقیر دی مخکینی فقیر ته وګوري او چې کوم میدان کې انسان لګیا دی او هغه میدان کې دې نظر واچي په غلطو په قوبانی نو دې په خپل خپل فیصله کولی شي دې فیصله ته ضرورت نشته لہذا دا خدای تبارک و تعالی قانون دې ثم ندبهم الاخرین بیا مون تابع کړو ور پسې مو کړو ستنی خلک یا تبعی مرکتی نو آخنی انسان وفات شی چه وفات شی نو کواری شی نو وارس دد تابیو گردی او که کلالی میرات منڈوٹی نو چه ده چا حساس وی ده میرات کمال کی اغد ده ادباو گردی لہذا ده خدای تبارک و تعالی نظام ثم ندبهم الاخرين بيمن تابعوا ورپسیکو الاخرين مستنی خلق موکا خدای پاکار چاله ورکی نورو چاله چې خدای تبارک و تعالی موکا ورکړه ا موکا دی ځای کینا پدغه موکا کې دې خدای پاک رضا کولی شي هر میدان بادشاہ بادشاہت کے خدای رضا کو نشی گوری وزیر پخپل وزارت کے خدای رضا کو نشی جج پخپل عدالت کے خدای رضا کو نشی او دگرنگی دتانی یولوی مشر پتانا کے خپل رب رضا کو نشی یو سڑے بازار کے ناس دے دے بازار کے خپل رب را دی کولی چھو کچھ را دی کئی گئی اللہ تعالیٰ دی دا ہر میدان پا خلقو کی دا رب دا را دی کولو جذبہ پیدا کی چی دا جذبہ انسان کرانا چی زخپل رب رازی کم بس دالو یا خبر دا نو طبعی مرگ بوم را دی دا طبعی مرگ نا علاوہ د جرمونو په گرفت کې مهم انسان را دي نو انسان نه ژوند او زندگی داسې طریقې سره تیرول پکار دي که طبعي مرګ پر را دي چې دا افسوس مرګ نه او هلاکت د خدای د طرف نه چې سړی هلاکیږي او تباه کیږي هغه ته خو ویل ویل کیږي کله انسان مالی تاوان وکړي دا هم تباهي ده جانی تاوانو کی درنگی بی بی مرورشی طلاق ملوشی بی بی تا دا خاون دا طرف نا خاون کرو پورشی دا دولت تبایی دا لہذا انسان بسوچ کئی مختار قدم بکی دی کذالک نفعل بالمجرمین نفعلو تا دا گریمر پا اسطلاح کی مزارے بھی دی او مزارے دی تا بھی دیکی گی گریمر کی مازی خوچے کم زمانہ تا تیر اکڑا دی تا مازی ہوئی نو ہیر تیر باقی روزگا لہذا زڑے خبری ما بس جسی شوی دی اگا خواسی ہوں مجھول دوبارہ وقت بیان را دی خدا دو وختونه خو سړی ښایسته کولی شي حال او مستقبل دا اوس چې کوم وخت کې موږ یو نو دې ته حال وایي چې د نن نه یو نارینه زنانه نیت وکړي چې زه به خپل ژوند بدلو نو مستقبل به روښانه شي نو خدای تبارک و تعالی وفرمایل نفعلو په دې وخت کې به موږ دا کار کوم مجرمانو سره او آئندہ وقت کے بوم کو مجرمان ہو سا دانا چی بس صرف نوح علیہ السلام قوم تباکا یا نور قومون تباکڑا و منتبہ گنی سنوئی
كذلك هم ذكرن نفعل هلاكو بخلق نفعل دغكار دا هلاكت كار بكو مجرمان سرا ويل يومئذ للمكذبين هلاكت بدغرز باني دروجن دپار د تکذیب کوونکو د پاره دوه پیری وی مخکې بیگانه درس ویل یوم اذل للمکذبین د مخکلو خلقو علاقت مون قران کې واوري د موجوده او هلاکت حال کې وینو او مستقبل هلاکت په هر هر وخت کې به خلق د دې ننداره کوي نو اوس انسان ته ترغیب ورکوي چې ته لږ سوچ وکړه او فکر منشه په دې خپل اصل او بنیاد باندې چې د انسان اصل ما ایم مهین هغه ودی مهین ویل کې اسپک حکیم نو ما ایم مهین نه مراد نطفه زکه در اتلو لاری د میچاز لار باندې لہذا لارم سلار نه دا دغرنګي په بدن باندې لګي بدن دې نا پاک کړي کپڑا باندې لګي نو په خپل ته نه کرکا کې دا د انسان اصل دی بیا الله تبارک و تعالی 40 دن بعد دین مینه جوړ شي صوفیا چې لا چلوي پیران صاحبان یا تبلیغ والا وي نو خدای لار کوي دی چلې دا نو دی چلې کې کمالي پابندای کی پابندی دې ریا تا د پابندای دې ریا تلوي اثرات انسان کې ځان پابند کو نو د پابندای دې لوی فوائد بیا سوسولی خردی که نوری تیری شی نو دیوینی نا دا بلی و شی اختیار شی مزغو تویلی که بیا سلور چلی که شنو سلور میاشتی دری چلی سلور میاشتی را دیکن نو سلیحا دا سلور میاشتو نسیوا سلورم چله چې پیټیرې شنو د تروب واچي دی روح سره بیا دی د سکه کمال لاشي شپږ میاشتې اندازا و تقریبا چې دا حد زینه هم میاشتو بولی نو بچی د پاره کم نه کم مود شپږ میاشتې مخ کې جوش نو سمسای دی کی او د نه میاشتې دا اکثری دنهو میاشتونا سیوا مودا دا کیدی امام زحاک سلور کال رحم کیو چی کل اوشم نوی خاندل خاندلی دیحن خنداتا مینے کی گی آقا خنداتا چی غاق پکی اتگاری سلور کال خدا تبارک و تعالی ساتل او دا شاز او نادر دا دیر کمی نو نهو نا چه سیواشی لسشی یا مده سیواشی دا دیر کم کیسو نئی عموماً دشپگو نباد نهو پوری دا اکثری عرف سرا علاقو سرا مدتو نا بدلیگی را بدلیگی نو اللہ فرمائل علم نخلقم من مائم مہی ولی تاسو من پیدا کری نی د سپکو اوبونه بیا د سپکې اوبو مو ټیکا وکړي دي فی قرار فجعلناه پس وګرځو موږ د سپکې او هکري اوبو فی قرار په یو پالته مضبوط کړي لہذا اوبو په پالته کې ډوره وخت نشي تیرولی دړک کوي شلیږي پالته دا د خدای تبارک و تعالی نظام دی دغه لوټړاو ماشوم وګو کې پروت دی
خود خدای یو ډیر لوی نظام دی. دینا خدای پی جندل پکار دی. د خدای پی جنګال ډیر زیات آسان ده. خو چې انسان سوچو کی مکین رہنے والا اسی دن کے لہذا مکان تا مکان زکوئی چی جہاں پہ انسان رہ رہا ہو اور رہنے والا دیتا مکین ویلے کی زینت المکانی بالمکین عرب ہوئی دا مکان خائص پا مکین بانے دیر خستہ پور دے جو اکڑے گئے خو اسی دن کی بکے خراب دے نو پورے خراب دے نو زی خستگی کی مکین سرا خراب دے دائی نہیں دا خارو زی نہیں خوچی مکین اسی دن کے پکے صحیح را گئی دا سرو سرا برابر نہ دے اب سرو بانے دے یو دائی جو خوچی مکین پکے خراب ہو نو دا خار برابر نہ دے نو مکین رہنے والا نو عرب ہوئی زینت المکان بالمکین دا مکان ټول خاص مکین سره دی هغه مکان خسته دی چې مکین یې خسته دی او هغه مکان بدرنګ دی چې مکین یې بدرنګ دی الله تعالی دې مونږه تاسو ټول خسته کی هیڅوک دې الله نه بدرنګ نه الا قدر معلوم الله وی داوبم اوساتلې مختلفو کیفیتونو سره په پالت مضبوطه کې اله قدر معلوم تر یو نیټې معلومې پورې مدته نه ذکر کړی کني خدای ویلې شول چې ستتا اشهر یا د میاشتو ته یې نیونه کو اله قدر معلوم نو معلومه ده شو چې دا مدتونه دا مخ کې رستو کې نه شي اله قدر معلوم نو چې کله الله تبارک و تعالی دغه کې روح واچي پرشتې ته پوس کې سس ولولې شقیون ام سعید سبب بدبختي وي کوګو د دې ته تقدیر معلق وي یو تقدیر مبرم دی تقدیر معلق دې ته ویل کېږي چې یو انسان د ځان د بدلېدو نیت وکړو دې ته شقاوت بدبختای نه سعادت مندای ته راتلی شي دې خو کې دې شي او کچري مثال تر سره ماحول ځان دا بدل نکو نو دې مو شقی پاتې شي بدبخت با ځکه د انسان فطرت او د انسان په خمبیر کې شر پروت دی شر د انسان په خمبیر کې پروت دی د باندې چې خواري نه کیږي دې بنا کار کیږي خیر دې انسان خمبیر کې نه دی پروت خیر محنت سره راځي چې محنت انسان کوي نو خیر به پکې راشي کنی نو تاسو به کچلی چې یو سړی ډاکټر جوړی کی ډاکټری خیر دې کنه دی د خلکو علاج کوي دا یو ډیر لوی کار دی دغه کې یو سړی انجینر دی او خدمت یې ته کړی دی دا یو ډیر لوی عبادت دی اوس انجینر کور کې جوړیږي تصور به شي کېږي ڈاکٹر کور کی جوڑی گی یا یو سڑے کو ایسا عالم جوڑی گی تو دا علم یو خیر دے دا کور کی نکی گی دا با دا کور نا بہر دے نو جوزی نوم بجاڑی زکا مور و پلا روح آخیر دے پر خودر خودے روی گرانکار دے کلے کور امام شفی رحم اللہ با اشعار وی اشاتا بے کلی تکتن دا دیر روی گرانکار دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی دا مکہ تا المکرمینہ تو مدینۃ المنورۃ نو پپلا چاہت باندې نو خو مجبوری وا نو یما بچتم نوې پرې خو دی هو کدی خر پر باندې ظلم نه کولې لہذا د بنیادی خبره ده چې الله تبارک و تعالی نو بنیادی خبره ده کښوا چې انسان دا الله تبارک و تعالی یو خاص مدار کې پیدا کو نو وی فرمایل فجعلناه فی قرار مکین پس ګرځو مون دا وګو نو شقاوت او سعادت دا خیر انسان کې اصلي زمرا دي دا په محنت سره راني او شر انسان کې اصلي زمروت دي لہذا کې یو سړی خیر حاصل نه نو د خیر د پاره بده سفر کوي د خیر د پاره بده مالی جانی تاوان کوي د خیر د پاره بده کړهو کوي
او د شر د حاصلولو لپاره د شر انسان خمبیر کې پروت دی. نو یو سړی چې په ای سوراړی کې نو دته څوک تکاریر نه کوي اداره د ده دپاره نه نه وله د دې دپاره سزی چې هلته یې راجمع کوي او یو جوړ وره کوي او د ایسو فضایل ورته بیانوي چې د دې دا فضیلت دی نه دی خود به خود چې خراب خلقو سره کینی نو بد دکه باندې شروع شي زنانو شروع کړي دي تړې اړیان شي. تاسو سوچ وکړئ اسې دا سوره د افسوس خبره ده چې یو جنۍ پی ایچ ڈی کړي او آیس کی یونیورسټۍ کې دا سوره لوی ظلم دی. یو سړی باندې پلار دولتو لګوي ډاکټرۍ کې چې ډاکټر دی وخت کې جوړیږي یو کروڑ روپۍ پې تقریبا لګي په قابلیت چې نه تلې او دک کسی ابیا غدا شي شروع دی اسی سوچ پکار دی سور لوی دی جڑا مقام دی دغرنګ نور خلق او تاسو ګوره دا د خیرن خیچن چخکاری دا داسې خیرن خیچن نی دا د ماحول د وجه نه خراب شي سرونه لوی شي نوکونه لوی شي درګه چې کم دنو وجودونه ته دک حالت ته ورسی ماحول بنیادی شي نو سړی به نظر ساتي په خپل اولاد باندې دا د مور او پلار ذمہ داری مور شفیقه ده. الم نجعل الارض کفاتا څنګه چې زمکه مهربانه ده کنه غیګه نه تاو کی دا مړی بچا ځایو دا یو زمکه ده چې غیګه تی نه تاو کی خپل اغوش کې واخلي د کرنګ مور موري لہذا مور بوم غره په خپل اولاد باندې پورا نظر ساتي لار مو په خپل اولاد باندې پورا نظر ساتي. فجعلناه فی قرار مکین الی قدر معلوم فقدرنا اللوی قدرت لرم کیوم هر سوال قدرت لرلی شو نافرمان په میدان کې تباکول شو خو مهلت ورکوي د خدای تبارک و تعالی په نظام کې دیری اندیر نی فنیم القادرون دیر قدرت لرون کیو اللہ و عزت بے وسلین دا خلقو دا سزا دا قدرت مشتے سزا ورکو خود خلقو سرمی مین دا دا سو مین نزیات مین اللہ تعالی مخلوق سرکی نو امدک وجہ دا نافرمانے انسان کی جفا کیو بیوم اللہ تعالی سنوئی چې کله فیصلو کی ار سیرا کا دی سٹ ولا مات کی ان بعد شرب کل شدید استاد رب نی ولډه ریات سختی فقدر نا فنه من قادر ویلون در پیر بیاو ادب چلی کی ویلون نو تبای دا غره تبای دا یوم عین پد غرض باری للمكذبين د پاره د تکذیب کوونکو د دروغو نسبت کوونکو انسان دوکه نشي قران ته د دروغو نسبتونه کی دغه رنگ دغه سنو میره نورو د دروغو نسبت داون دي چې یو کار دې کړه دې او په قران باندې لاس کې دي ما سکنن بار کړي نه یو مسله راغلی و نو خدی وی دی خاون مالا درې طلاق راکړي او خاون ویو زای کی اقرار کړو یو مدرسې ته بلی ته تل بیا رستو انکار کو انو قران باندې لاس کې خودلو ته تیارو چې مانی دي کړي اوس خدای ته په پته راکړه خدای ته حقیقت معلوم دی اسې سوچ پکار دی نو لہذا دغه تکذیب دی چې مردا قران خو ماته سوای نه بس واسي غبته نو خدای دې معافي وکړي نه د دې ویر لوی سزا ده قران پنل څه خبره باندې راغستل ا پنل څه خبره باندې قران کول دا ډېرې خطرناکې خبرې دي. ویل یوم اذ للمکذبین توای د یوم اذ په دغه رات باندې للمكذبين د پاره د تکذیب کوونکو د دروغ چیرې ولداسې خبري د
یو پلان کی په قران لاس کې خود او نو چلو شو ته وای دا چې ولې دا غا ته تبای خبر بتا تر از چا سره دا چل شي الله تعالی دې مونږه تاسو ته فرمانه نه بچ کیو تل وای روحو رون خدای خپل ځان ته متوجه کی خدای قلب سلیم روح زړه راکی دنیا کې هم خدایا بدحاله کې مون شکی کې ما خدایا د سعادت به سلی دنیا کې هم کې د سعادت او نیک بختۍ کې سلی خدایا پس مرګ نو مو کې خدایا د قران شفاعت زموږ د ټولو پاک کې قبول او منظور کې پس سختو مراحلو کې لا تړ حامی او ناصر او ساتي شفاعت زموږ د ټولو مسلمانانو په حق کې قبول او منظور کې د دې ملک لپاره دعا وکړئ خپل ملک ته خدای ته د دې حفاظت وکړي خدای د دې د ګټي لوټي حفاظت وکړي خدای سمر ناکار خلق ته دې په سم لار باندې روان کړي هدایت نصیب کړي د غیر سمر منسوبي دې خدای غپیل کړي خدای مسلمانان د غي د تدابیر او منسوبونو بچ کړي خدای کا عرب دي کا عجم دي خدای سمر ملکونه د مسلمانانو دی خدای د ټول حفاظت وکي خدای د صد وینات نه مونږ بچ کړي د حرمینو د پاره سوالو کوي چې الله یې امانتدار لا سوبه خیانتګر لا سوله خدای مو ورکي خدای خیانتګر لا سوله مو ورکي چې په دمه کرونا کې برقرار ساتي خدای دې دینی میدانونو کې سمر د مونږه مخلصین محبوبان دوستان شاګردان کلیوال ملاتړ وفات شي قبرونو کې وتراحت اطمینان خوشالۍ ورکي محنت کې شریک کی کم ژوندۍ کې عمرونو مالونو جانونو اولاد کې برکت کی د محنت په دې سلسلو کې تر قیامت تر سبا پورې جاری ساری ساری دې سلسله کې خدایا انقطاع راولي خدایا د تسلسل د زنجیر کړای برقرار ساتي خدایا د قران چې سم طریقې سره خدمت حق دی غوږ نه کړی د ټوټا پوټا مادور مهنت خدایا خپل دربار کې قبول او منظور کی کم ټیم کې خدایا صاف لدا عظیم کلمه خپل باندې جاری کړی